نورستان ولایت بشپړه پیژندنه. سلامونه ونیکی هلی زه فرید نمری او زموږ ټول ټیم بیا هم په انفو باکس افغانستان چینل کې تاسو ته خراغ لاست وایو. هیله ده چې دغه په زړه پورې ویډیو تر پایه وګورئ. د افغانستان له شمال ختیځ ولایتونو څخه دی. دا ډیره تاریخي سیمه ده او په مختلفو دورو کې بیلابیل نومونه یاد شوی. د جغرافیایي موقعیت له مخې نورستان غرنۍ سیمه ده. په پخوا زمانو کې د کافرستان تر څنګ د بلوریا بلورستان په نومونه هم یاد شوی. بلوریان یوازې د نورستان سیمه نه بلکې د کونړ، چترال او کاپیسا ځینې سیمې هم د بلورستان ولایت پورې اړوند دي. 1204 راویایم لمریز کال کې د افغانستان پاچا امیر عبدالرحمن خان تر نظامي عملیات وروسته دغه سیمه ونیوله او د افغانستان برخه یې وګرځوله. همدې موده کې د دغې سیمې ټول خلک مسلمانان شول او اوسنی نوم یې ورته نورستان ټاکل شوی ده. د نورستان ولایت ډېری برخې درو، غرونو او غونډیو نیولی ده. داسې پراخه ځمکه پکې نشته چې ورته میدان یا دښته وویل شي، ځکه خو ډېرې کمې کرنیزې ځمکې لري. په دغه ولایت کې ځینې سیندونه هم بهیږي چې د لرګیو پلونه پرې جوړ شوي دي. په نورستان ولایت کې تر دې مهاله شاوخوا 211 ښوونځي موجود دي چې پکې 2 لیسې، 112 لومړني او 2 منځني ښوونځي فعال دي. همداراز په دغه ولایت کې 40 دیني مدرسې، 2 د زراعت مسلکي لیسې او 3 دارالمعلمتونه هم شته. په یاد ولایت کې زده کوونکو شمیر 3000 تنو ته رسیږي چې شاوخوا 2500 نجونې او پاتې نورې هلکان دي. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کې کاږئ.